انتخاب کلام دے زما سرا دا مہتاج خٹک سے وڑ مچ دغه تاسو سره شریک ما جانانا غم دے دمر ډیر دے زیز غملے نشم جانانا غم دے دمر ډیر دے زیز غملے نشم ز پزان ډیر کوشش کوم کنٹرول کولے نشم او تا خو زما په کام د غره عمر احسان کړي دے تا خو زما په کام د غره عمر احسان کړي دے دغه احسان دے زتر عمره خلاصولے نشم او تا خو د خپل علاقې د پاره سر ورکو تا خو د خپل علاقې د پاره سر ورکو غیرتی مشروي غیرت دې هیرولې نشم او دستا به کوم صفاتونه ز دنیا ته کوم دستا به کوم صفاتونه ز دنیا ته کوم دا په لفظونو کې ز بیانولې نشم او میجر صاحب ته زمونږ د کام د سباون زیره وي میجر صاحب ته زمونږ د کام د سباون زیره وي ستا جدایی ز په خپل ځان برداشت کولې نشم او ته د خوشحال بابا مسیوي خوشاله دی یوړي د خوشحال بابا مسیوي خوشاله دی یوړي ستا جدایی کې خپل اوخ کې ودرولې نشم او زړه مې ډېرې تسلی او دلاسي ورکوم زړه مې ډېرې تسلی او دلاسي ورکوم خدا زدي زړه مې په هیڅ خوشاله ولې نشم او ځان سره وکړم فیصله چې چرته خیال بدلوم ځان سره وکړم فیصله چې چرته خیال بدلوم زما د زړه نه یې چاپیر تا هیرولې نشم او مہتاج خټک به د تمام عمر په زړه کې ساتم چې سو ژوندې ومه د زړه نه دې وستلې نشم ډېره زیاته مننه.